دلته ملا خوږېږي دغه دې باندې دا ټیک شو دا چې کوم مهره دی ده که نه دا L2 مهره او L3 چې کوم ده ټیک شوه دا ډسبلز ده لاندې چې کوم دا L5S1 ده که نه چې کوم ده دا ډسبل دی ټیک شوه ځان بلکل ستاسو ډیله پرې شه ځان ټیټ نه کړې ښه بسم الله الرحمن الرحیم اوږده ساه واخله وباسه ځان سس کړه और ढीला कर दे बिल्कुल ढीला का और बिल्कुल ढीला का ढीला का Tahu kok? Itu dilap saja बिल्कुल सांस स्प्रे दो सांस और dilap बेहतर dilap दो biasa lah kurban kalian saska dan saska dan Gigim da tarafı. Sayış. Bu kadıyla ka. Takıya. Dela ka. Takıya. Kadayla rafogi. Tekş. Da rafogi होगा किसी तरफ तक होगी. Tekş. Kadıyla पे रखा. वालेकुम अस्सलाम भाईजान ताज़ो सा नाम दा मनोमा इजाज दे इजाज़ दा कुम दिन रागली हो कोहाट बिल्टांग ना कोहाट चा ताज़ो सा मसला बा मुझे डॉक्टर से मत मलिया मसला खा मोरे दमला वाले खराब है मोरे मलिया मखा लाने खरीदो तर खोगी दे काना خیم ور سره خوګي دی او د مليونر د تکلیف ور ډیر زیات چیرې علاجونه د مخې کړی دي علاجونه مو کړی وو خو پارک سفر په فرق نه پوهېدلی بیا موږ نه څنګه خبر شولې بس تاسو نه څو ویډیوګانې مې لیدلې بعد داسې یار دوست سره ته خیر ته اډرس یو خیر ته ځای کې ده ډېر ښه ډاکټر دی ورسره ورشه انشاءالله که خیر وي ته بهر نه راغلی بهر ملک کې چېرته کوې که دلته پاکستان زه په قطر کې وم قطر وې هغه ځای نه راغلی هغه ځای نه راغلم چلو ټیک شو د موږ چې علاج درته وکړو ته په علاج په فایدې پوه شته ارام سکون ته میلاو شو یاره ډېر میلاو شو ډاکټر ملا دې سپکه شوه خلاصه شوه تکلیف درد ختم شو ډېر ختم شو څو کې په څومره تقریبا ارام درته میلاو شو تقریبا یاره 100 کې مطلب 80% په موقع ډایرکټ آرام ته میلاو شو نیمه غنټه کې ګولۍ دوايي انجکشن څه ماته ولګول نه ماته ولګول په لاسو ماشین درې ټیکنیکل علاج مې تا وکړو بالکل د علاج نه مطمئن یې بالکل نور خلکو د علاج باره کې څه وایي چې د ګولۍ دوايي د کې ګردې معدې خرابې کیږي د برېښنون نه وکړي که نه دا علاج دی وکړي نه بالکل دا علاج وکړي ډېر دا علاج آسان ده که مشکل ده آسان ده بالکل آسان ده څه تکلیف خو نشته پکې نه څه تکلیف نشته چلو ټیک شو الله دې تا ته بھائی جان مخ ته نور شفا درکړي که نه څومره مریضان دې الله تعالی دې ټولو ته شفا ورکړي ګرانو کتونکو دا مریض تاسو کتلو بهر کې وایي قطر کې موږ ویډیو چېرته کتلې وې نو هغه دین املا خوګېدله موږ ته راغللو علاجونه ډېر کړي په ډاکټرانو حکیمانو خو نه ښه کېدلو پین کلیر ډېر خوړلي خو فایده یې نه وه او تاسو ته پته چې نشه وي اردي پکې ښه کول نه کوي
نو موږ ورته علاج ته راغلو دا نن چې کوم د علاج مې ورته کړو تاسو ته خبره په خپله باندې واورېدلې ډایرکټ درته چې کوم د ارام میلاو شو مورې خلاص شي کمپریشن ختم شي دباو ختم شي رګونه آزاد شي نو مریض ته ډایرکټ ارام میلاو شي بغیر انجکشن بغیر اپریشن ټیک شوه نو چې چاته د ملا مسلې مورې خرابې وي ډسپلز وي ډسکارنیشن وي L5 وي یا سروایکل ډیس خرابي لاس پښې سټ ملا یا رګنیسای وي یا ګوډني خوږي رګونه بند وي پټو مسلې وي دغه ټول موږ بهترین علاج کوو بغیر اپریشن ټول پاکستان موږ ته خلک راځي افغانستان پورې ټیک شوه نو چې چاته دا مسله وي موږ سره علاج لپاره رابطه کولی شي زما نمبر ده 0309585 او ملګرو د ویډیو زیاته خپلو ملګرو سره شیر کړو چاته دا مسلې او دا ویډیو وګوري او اپریشن نه بچ په دې ویډیو ذریعې سره او د موږ علاج وکړي دا دعاګانې به تاسو ته کوي الله دې ټول مسلمانانو ته کوم بیماران دي الله دې ټول ته شفا ورنصیب کړي السلام علیکم